أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. صدق الله العظيم. سورة يونس يولى سما سفارة اترين من نمبر آيات. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق. فرعون وداغ مرغري الله پاک نيستو نابود کرل داغين رستو د مصر علاقې بني اسرائیل ته الله پاک حواله کړلې. سمو د پس عمالقه په شام کې قابضو د اغوینم الله د شام علاقې اوزګارې کړې او دا هم بني اسرائیل ته ورسېدې. نو مصر او شام دا سرسبل او شاداب علاقې وي. پدے کہ ہر قسم میں وجات خ فراخو بنی اسرائیل تو حلال و پاکیزہ نعمتن اللہ پاک دیر ورکل نو ددے شکریہ پکاروا. مادی انعام او اکرام سرا دینی او روحانی نعمتن اللہ پاک ورکل نہ تورات علم ورک کہ پاغے کے دا دین اصول و فروع بیان شیو دا مخکینو قومنو دا رستو قومنو حالات پکیو دا غی خبرون پکیو دا دے واضح حقیقت خبر دو نرستو مناسب نو چدوی اختلاف کروی و دا دے نرستو بنی اسرائیلو اختلافات شروع کرل پارٹی بازی شروع شلا. سرد علم او سرد رشتین خبر رسیدو قسم قسم اختلافات پیدا کر او پا بعض احکامو کی دخپل پیغمبر موسیٰ علیہ السلام سر ام بحثو نکول لکہ موسیٰ علیہ السلام و تے غوا علا لکے قتل شو وی غوا علا لکے وی سنگ غوا علا لکو وردا کزردا کپیغلدا توردا سپیندا یہ وے کڑے دا نیدا کڑے ارٹی چرلو لے دے قسم قسم سوالونے کول چی موسیٰ علیہ السلام تنگ شوئی چی دبس پرے دے میں کرے خواہ اللہ حکمو چی سو ندوی سوالونے کول نو اب قمرا اگا غواو تا اللہ سختولا ندوی دا خپل پیغمبر سرم بحث نکول دین رستو بیا دا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم بعضی بنی اسرائیل و تصدیق و ایمان پر اور اکثریت و سر دشمنی اکڑل و تکذیب اکڑل دا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش نمخ کے دوی دا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کاؤ مشرکان و تبیوی من با دا آخر زمانے پا پیغمبر ایمان روڑو اغسر با مرگری کی گو تاس سر با جنگ کو او دا پیغمبر علیہ السلام پا وسیلہ با اسوالم کو خوچے کل پیغمبر علیہ السلام تشریف روڑو ندیو سر دشمنی شورو کلا دے بنی اسرائیلو کے بعض خلق
دا عیسیٰ علیہ السلام نا درے سوا کال پس قسطنطین اعظم یو فلسفی مزاج بادشاہ او اغا دا منافقت پا انداز پا عیسائیت کے داخل شو نو دا عیسائیانو پادریانو دا اغا دا پارا دا زان نا قوانین جوڑ کرل نو شریعت جوڑ کرل او دا قسطنطین اعظم دا عیسائیانو پادریانو دا پارا گرجے جوڑ کرلے مراعات والا ورکل دا سڑی اصل عیسائیت چیدن اغا ٹول گڑ وٹ کو دا زان نو یو دین جوڑ کرل دا غی اشاعت یو کو پا عیسائیانو کے صرف لگ غندے او سو کسانو چا غوی دا دے بادشانا بغاوتو کو لار پا دے غرونو کے پا سمستو کے پا زنگلو کے راہبان شو زان لخلوت کے عبادتی شورو کو دا غی زمانہ کے بیا سوک پا اصلی دین مسیح عبادنے پاتی نشو دا صلیب عبادتی شورو کو مشرق طرف تمونز شورو کو پخپل و عبادت خانوں کے دا عیسیٰ علیہ السلام و دا بی بی مریم تصویروں نے روڑن دا خنزیر وقع حلال اگنلا او پا انجیل کے قسم قسم رد و بدل اکو او بیا دا گڑ وڈ شوے بدل شوے مسیحیت پا دنیا کے خور کو دا اغا زمانہ وا کہ پا شام بیت المقدس او درون پا علاقو کے دا عیسائیانو تسلطو دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو پا دور کے دا دوی دا حکومتنا ختم شو او فلسطین وغیرہ دا علاقے دا مسلمانانو پلاس کرار دنی توی ناشکری کولا اللہ تا حکومتنا واغشتن وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ فَتَحَقَّقَ سَرَمَن تِكَانَ وَلَكَرَ وَبَنِي إِسْرَائِيلَ تَمَبَّوَّأَ صِدْقًا فَسَنْدِيدَ زَيَم وَلَا وَلَكَرَ تِكَانَ فَسَنْدِيدَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ مَغْرُوزِي وَلَكَرَ وَدِيتَ لَپاکیزہ سِزُنُنا پاکیزہ میوے وغیرہ دام ورکڑے وی فَمَا اخْتَلَفُوا پس دوی اختلاف اور ڈلہ بازی نوا کرے حتی تر دے جاءہم العلم چی دوی تا علم و یقین رو رسے دا رشتینی دین دعوت رو رسے دا اگے نہ پس اختلافاتو کن ان ربک یقضی بینہم بے شکستا پروردگار فیصلہ کی پما بین دا دوی کی یوم القیامت دا قیامت پر از فی ما پا اغسکے کانو فیہی اختلفون چی دوی پک اختلاف کاؤں فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ كَثِرَتْ بِشَكِّ هذا خطاب پیغمبر علیہ السلام تری پیغمبر علیہ السلام کو شک نہ کئی نو ظاہر خطاب پیغمبر علیہ السلام تری و حقیقت کے پیغمبر علیہ السلام تا وی او امت تا اوری نور تا اور والمقصد دی چی دا پیغمبر علیہ السلام پا زبان مبارک بانے عظیم الشان حقیقت بیان شو نو دا پیغمبر علیہ السلام پا زبان مبارک خلق تا ہدایت ورکی گی نو پیغمبر علیہ السلام بکل پا دے کے شک او شبو کے بالکل پا کے شک شبو نہ کی دخپل روڑلی شوی دین مخالفت او پا غیق شک شبو نش داری دنیا تے دعوت ورکو نو پا خپل یقین کے دغر نزیات مضبوط ولا آرے شک شبو نہ کی نو وی پیغمبر علیہ السلام تا خو اوری دے نور مخلوق تا دا خطاب اللہ کرے دے پیغمبر علیہ السلام تا خو اورول مقصد دے نور مخلوق تا ورپسی آیتنو کہ اللہ فرمائی قل یا ایوہ الناس ان کنتم فی شک من دینی او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اے ٹولو خلقو ان کنتم فی شک من دینی کچرتاسو پشک کیے زماد دن بارکے
خلق تو پیغمبر علیہ السلام تو نوئی دے آیات نہ معلوم ہے کہ شک والا نور خلق دا پیغمبر علیہ السلام عقیدہ دا غرن زیات مضبوط بہرحال دے آیاتن کے دا پیغمبر علیہ السلام پر زبان مانے دا قرآن پاک ہر مخاطب ل تنبیہ ورکے گی کہ دا کفر و دا تکذیب بیماری دا گوارے دا شک نہ شروع کی گی سڑے کل کافر کی گی کہ پا حق کے شک پیدا شی جو دا غیر نرستو شک یقین تو رسی گی و بیا کافر شی نہ کل قرآن پاک بیان کرے واقعات کیسے شک شبوی نہ گوارے فوراً علاج کا کتب سابقہ پخوانی کتابوں نے چچا تراغلی دی اگوی علم لری داغین تحقیق کا زکا چھ دغی خلقوں کے دا سے لگ غند انصاف پسند خلق شتا اگوی بدتا ہوئی چھ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم امی دی او چھ کم دینی راولی دی دا حق دی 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 پیشنگوی تورات انجیل وغیرہ کے وا نو شک کے کے گا ماں دا شک علاج پا وقت باندے ہوکا لیکن دا دیر محلک مرض دے فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ اے مخاطب دا قرآن فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ كَچَرِتَ فَشَكِ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ دا اغا قرآن نچے منتاتا نازل کرے دے فاسأل الذين يقرؤون الكتاب نو پست سوالو کا تپوس کا الذين اغي خلقنا يقرؤون الكتاب اغي للي كتاب لرا من قبل كستان مخي لقد جاءك الحق من ربك فتحقيق سر راغل دتا تحق استاد رب ده طرفنا فلا تكونن من الممترين فسمكي گت ده شك ونكنا ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله او مكيغت من الذين رأغ خلقنا كذبوا بآيات الله جنسبت دا دروغي کرد آياتنا دا اللہ تا فتكون من الخاسرين فشيبت دا توانياننا إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ان الذين بيشك اغ خلق حقت عليهم جسابت شويد پاوي بان كلمه ربك خبر استاد رب ان الذين بيشك اغ خلق حقت عليهم جسابت شويد پاوي بان كلمه ربك وينا دربستا لا يؤمنون ندغ خلق ايمان نروري كما كلمة رب دا وي الله فرمائي لأملأن جهنم من الجنة والناس اجمعين دا كلمة پچا ثابت شلا اغا ايمان نروري لأملأن جهنم الله فرمائي خام خاب دكوم جهنم من الجنة والناس اجمعين دا پيريانو او دا انسانانو نا اجمعين دا طولنا دا کافر انسانو پیرے جہنم کی وئی نو دا خبر چھ پچا ثابت شلا اغا ایمان نروڑی ولو جاءتهم کل آیتن اگر چھ راشی دیتا ہر قسم نشانی تمام نشانات ور تراشی معجزات ور تراشی حتی یرعو العذاب الالیم تردی چھ دوی اوین عذاب الالیم دردناک عذاب اوینی نو اغا وقت ایمان روڑی نو قبلی گی بنا لکہ فرعون تا چی عذاب راغی ویزا ایمان روڑا ما آل آن اسے روڑی اس نا منظور پا دنیا کے دیر خارونا دیر علاقے دا سوی چداغی خلکو با پیغمبرانو تا نسبت دا دروغو کو شرارت بے کو دا عذاب مستحق شو
نو اغوی تا دا ایمان روڑلو دا سے موقع پلاس را نغلا چا دا عذاب الہی نے بچ کی دا سے موقع تا نظر آگلے صرف دا یونس علیہ السلام دا قوم یو مثال شتا چا اغوی ایمان روڑو او دا عذاب الہی نے زانے بچ کو. یونس علیہ السلام پا عراق کے موسیل خار دے او پا موسیل خار کے نینوا یو مقام دے سر پاس یو لاک خلق پکیو دغی خلقو تا اللہ پاک یونس علیہ السلام اولے گو دغی دے خلق بت پرستو وکال مسلسل یونس علیہ السلام دے خلقو تا وعظو نصیتو کو ہو یو خبرہ دے خلق اونا منلا او روزانہ داغی تکذیب او انکار زیادے دو. آخر کی یونس علیہ السلام تنگ شو او دے خلق تیوے قسم نشوے نو دریر وزے پس پتا سو عذاب رازی. یو رس تیر شوا دویم تیر شوا دا درے میر وزے شپوا پدے نیم شپا کے یونس علیہ السلام دا داغی کلینا اوتا حجرت اوکو دا سحر علامه دا عذاب شورو شلی تک کتور اوریز پالا قبان راغ للا او دا اوریز دے کوٹو ترانیز دے شو تیار جوڑ شو او دا دے اوریز ان لگی ختن تور تور لگی تے ختن مکاناتو ترانیز دے شلا چتونو ترور سیدن تیار شلا دا علامه چه خلق اولی دے دا غوی یقین راغی چه بس حلاکی گو نظر در منڈ ترلے شروع که یونس علیہ السلام کم دے کرے چه دا غب پلاس من توبہ و باسو دا اللہ نا مافیو غوارو او دا عذاب نبچو یونس علیہ السلام کو تلیو دا علاقے نو تلیو ندوی نارینا زنانا ٹول او ما شمان او زان سر سارویم اوستل دا سے دشت توتل او چغے والو جڑل یا اللہ مافی غوارو فزور زور ٹول جڑل او دا چغے بے والا آمنا بما جاء به یونس من ایمان روڑے پا اغ خبر رو باندے چی یونس علیہ السلام روڑے وے دا دوی دا زاری دا سوال دا جڑا اللہ وارے دا او رحم اک او علامے دا عذاب چخکار شوئے غیر پور تک لے عذاب پورتا شو و اذا اصل عذاب نو دا عذاب نمخ کی اشی علامی رخ کار شوی نو پا داس وقت کی ایمان قبلی گی پا فرعون خو اصل عذاب راغی نو داغی ایمان نقبلی دا او پا دے قوم اصل عذاب نو راغلی داغی نمخ کی علامی دا عذاب راغلی او چطوی توبو وستن اللہ پا دوی ایمان قبول کو یونس علیہ السلام سر سے چلو شو یونس علیہ السلام چرا دے خلکو نا وطلے دے ولے وطلے وید دے خلکو طریقہ داوا کہ دوی تب یو سڑے دروغ جن ثابت شو نو دوی باغا قتلو نو درے مرس چرا للا یونس علیہ السلام وے کہ سحر پورے عذاب نہ را نشی ماجیگر کے پیرازی خام خواہ بدرے روز کے راضی ہو کہ سحر عذاب را نشی پدوی نو دیو مامڑ کی بچے دروغ جن دے پدے و جاگا دکلی نخ پیو استلا یونس علیہ السلام چ اوتو دا دریاب غالی طور رسیدو یو کشتے ڈکا اگے اولی در اگے تے اشارہ اکرلا و ترا اگر زیدلا او دے پاگی کشتے کی زم سرکی رو کشتے چسو مزلو کو نو کشتے
ډوبېدو ته مایله شوه. مانګي اعلان وکړ چې زما د کشتۍ طریقه دا ده چې په دې کې د مولانا بې اجازته تښتېدلې غلام ما سره کېږي، نو دا بیړۍ اوړي. نو تاسو کې څوک شته چې د مولانا بې اجازته تښتېدلې وي؟ یونس علیه السلام پاڅېده او ویزه یما، ځکه چې ما ته الله ښکاره حکم نه و کړی چې دې ځای نه هجرت وکا. مام تپوس نه کړو زره دغه ځای نه په هجرت باندې مجبور شوم، را روان شوم، نو بس دا ځای ما هغه ته کېنه ته خسرې دې کېنه بار بار کېنه دې به پاڅېده. دویم روایت کې دی چې یونس علیه السلام په کشتۍ کې ناستو او په ډوبېدو راغلله، نو کشتۍ والو وویل چې دې کې وزن زیات شو، سورلۍ زیاتي، دا ځکه ډوبېږي. نو که یو قسم کوز شو د بیړۍ نه، نو نوره بیړۍ ډوبېږي نه، ټول بچ کېږي، خو یو کس قربانۍ ته پکې تیار شي. څوک تیار دی؟ یو هم نه تیارېږي. نو یونس علیه السلام پاڅېده، هغوی کېنو بار بار کېناست، وی آخر کې بیا قراندازی وشوه چې هر څوک په دې کې په نمبر کې راغی، نه به سین ته وداږي. فصاهم فکان من المضحضین، څو ځله قراندازی وشوه او قراندازی کې د دې نوم راغی. که دا یونس علیه السلام ځان بار بار پیش کوي، دا مخصوص پیغمبرانه مقام وجوا، کنی دا حکم خلاف ورزی نه وکړي، دې څه ګناهګار نه و، ځکه ښکاره ده ته خو الله نه وی چې بالکل به ځې نه، هر څه چې پیښېږي ته به نه ځې. داسې خو چېرته نه قرآن کې نه حدیث کې یو ځای هم نشته دی. نو دې خو خدای منع کړی نه دی، خو ده نه یو اجتهادي خطا شو چې ده تپوس ونه کړ. نو د ده له شان سره مناسب نه و، په دې الله زور نه ورکړه. ده چې د کشتۍ نه سیند ته ور ودانګل، وایي دغه وخت کې د بحر محیط نه یو کب ته الله حکم وکړي چې کشتۍ خوا ته ورسېږه، هغه فورا را ورسېده. چې څنګه ده د کشتۍ نه ودانګل، هغه خوله وازه نیولې د هغه کب په خولې کې ور پرېوته، چې څنګه پرېوته الواقع یې تېر کړ، شخوند یې پېنلې والې روغ تېر شو. د کپ په ګېډه کې الله ځای ورکړ، وی الله پاک ورته حکم وکړ چې د یونس علیه السلام بدن ګورې ستا په خېټه کې خوراک نه دی چې ته به ازمې، دا ستا خېټه د ده لپاره د اوسېدو ځای دی، دی به پکې لږ وخته پورې اوسېږي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي، وی د کپ په ګېډه کې یونس علیه السلام څلوېښت ورځې تېرې کړې وې، چالیس ورځې تیرې کړې وې. وی دا کب ګرځېده په دې سمندر کې ګیر چاپېره لرې لرې پورې وګرځو. بعضې حضرات وایي چې اوور ورځې د کب په ګېډه کې و، بعضې پنځه یادی او بعضې یور ورځې یادی او بعضې یو څو ګنټې یادی. دا کپ په ګېډه کې یونس علیه السلام ذکر شروع کړی دی، وی لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. هر څو نو وخت تیر شوی دی، نو دا کپ په ګېډه کې ګرمي وه، بدن باندې یو ویښته نه دی پاتې شوی، د یونس علیه السلام د بدن ټول ویښته غورځېدلي. بیا کپ ته حکم وشو، وی بهر راشه. که یونس علیه السلام دا ذکر نه وکړي، الله فرمایي ما به د قیامت در ورځې پورې دې د کب د ګېډې نه نور استې، دې به د کب خوراک جوړ شوی. نو کب راغی د دریاب غاړې ته او یونس علیه السلام یې د دریاب په غاړه واچو. اوس دقه ځای کې الله پاک
جبرائیل علیہ السلام ته حکم وکړ نور دی ګرمی ده په یونس علیہ السلام سورې پکار دی نو د کدو زړې راوړه او د دریاب په غاړه یې خښ کړه او هغې زرغون شو غټې غټې پاڼې وکړلې په یونس علیہ السلام باندې سورې جوړ شو. کدو د جنت نه راغې او ښکلې زیلې او پاڼې وشولې او سورې جوړ کړه راحت جوړ شو. د ځنګل نه چیلې وغیره اوسه هغې راغلل د الله په حکم باندې سار ماښام ده سره بخوا کې ودرېدې او پی به یې پخپله ورکول بدن کې طاقت پیدا شو او بیا خپل قوم ته تللې او هغوی منلې د هغوی ورته په انتظار و چې کله به راځي. یونس علیه السلام نه کوتاهي نه ده شوې غلطي ته نه ده شوې. څوک د دا نه وایي چې عذاب ذکر رانغی چې د یونس علیه السلام نه کوتاهي شوې ده. یو کتاب کې د احادیثو یا قرآن کې دا نه ثابتېږي چې یونس علیه السلام نه کوتاهي شوې ده ځکه قوم بد شوی دی، بلکې د عذاب راتلو نه مخکې هغوی توبه استره او الله معاف کړي دي. فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها، پس ولې نو یو کلی آمنت چې ایمان یې راوړی وی فنفعها ایمانها، پس نفع ورکړې وی دغې خلکو ته ایمان د دوی نو داسې څوک، الا قوم یونس مگر د یونس علیه السلام قومو، لما آمنو چې کله دوی ایمان راوړو کشفنا عنهم منګ لرې کړه دوی نه عذاب الخزی عذاب د رسوایۍ د ذلت فی الحیات الدنیا د دنیا په زندګۍ کې، ومتعناهم الی حین فایده ورکړه موږ دوی ته تر یو وخت پورې، ولو شاء ربک که چېرې ستا پروردګار غوښتلې لآمن من فی الارض کلهم جمیعا، خامخا به ایمان راوړی وی من فی الارض هغه څوک چې په دې ځمکه کې دی کلهم جمیعا ټولو به ایمان راوړی وی. که الله غوښتی تر تمام دنیا خلک به یو شان مسلمانان وي. هر څیز کې د الله پاک راز او حکمتونه دي. افا انت تکره الناس، آیا ته زبردستی کولی شي په خلکو باندې، حتی یؤمنو حتی یکونو مؤمنین تر دې چې دوی ایمان داشي، په زور په ایمان راوړی شي؟ نه، دا د الله کار دی چې پی راوړي. وایي دا ستا قدرت کې نه ده چې په دې خلکو په زور ایمان راوړي. که الله وغواړي ټول به ایماندار کی. هو ما کان لنفس ان تؤمن الا باذن الله، اختیار نشته د یو نفس ان تؤمن چې ایمان راوړي الا باذن الله، مگر په حکم د الله به ایمان راوړي. چې الله وغواړي الله حکم وکړي ایمان به راوړي. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون، الله ور اچي ګندګي، ويجعل الرجس الله ګندګي ور اچي على الذين اغي خلقوا باندې لا يعقلون چې عقل نه لري، بعقل كافر باندې الله ګندګي ور اچي، شرک او کفر ګندګي پی اچي. قل انظروا ماذا في السماوات والارض، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام انظروا وګوره تاسو، ماذا في السماوات جسلی اسمانونو کې، والارض او پزمکه کې، زمکه اسمان کې وګوره، سوچ فکر وکې، دا الله قدرتونه دي، دا الله د یووالي نشانات دي. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد، بحر يوشك على ميد قدرته ده وجود ده الله دي. وفي كل شيء له آية، هر يوشك ده الله قدرت نشانات دي، تدل على أنه واحد، دلالت بده كي جاء الله يوضي. وقو رزمك أسمان هر يوشك دلالت كي جاء الله شتا أو يوضي. قل انظروا ماذا في السماوات والارض، هو تاسو نظرو کې هغه څه ته چې اسمانونو کې دي او که په ځمکه کې دي، وما تغني الآيات والنظر، هیڅ په کار رانغلل آیاتونه نشانات، والنظر او یره اورونکي پیغمبران، عن قوم د هغې قوم، لا یؤمنون چې ایمان نه راوړي. کم قوم چې ایمان نه راوړي پیغمبر فایده ورنه کړه، د الله د قدرت نشاناتو فایده ورنه کړه.
د پیغمبرانو تنبیه او تخویف غیر مؤثر پہ ثابت شو. فهل ينتظرون پس دا خلق انتظار نہ کئ الا مثل ایام الذين خلو من قبلهم مگر پا مثل دروازو دا اغی خلقو چه مخ کی تیر شوی دی پا خوانی قومونا چه پاگوی دا عذاب کمی روزی تیر شوی دی اقا سی دا عذاب انتظار کی. قل فانتظرو انی معکم من المنتظرین قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام فانتظرو تاسو انتظار کوے انی معکم بیشک زلتاسو سر من المنتظرین دا انتظار كون كنيم. ثم ننجي رسلنا بأمان نجات ورك رسلان اخبرتا والذين آمنوا أو أغخلقتا چه إيمان رولو كذلك هم دارنگي حقا لازم دا پمان باني حقا علينا پمان لازم دا ننجي المؤمنين چه من نجات ورك ومؤمنانو تا. قل يا أيها الناس او فرمائے اے پیغمبر علیہ السلام دے خلقو تو اے خلقو ان کنتم فی شک من دینی کچر تاسو پا شک یہ زما دین بارکے فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ پس عبادت و بندگی نکوما الذین دا اغی معبودان باطلو تعبدون چی تاسو ورل عبادت کوئے من دون اللہ بغیر دا اللہنا ولیکن اعبد اللہ الذی لیکن زخو عبادت کو مدى اغی اللہ یتوفاکم چه وفات کی تاسو لرا و امرتو ان اکون من المؤمنین ما تا حکم شویلے ان اکون چه شمد من المؤمنین دا ایمان دارنا و ان اقیم وجهک للدین حنیفا بل حکم رات دا شویلے چه اقیم وجهک للدین چه سیدک اخپل مخو للدين حنيفة أغي دين تجد باطلنا حق تمائل له ولا تكونن من المشركين أو مكيغة دا مشركان دا رلنا ولا تدعو من دون الله ما ثم آواز مكوت مرابل من دون الله غير دالان ما أغم عبودان باطل لا ينفعك تتات فيدا نذر كي ولا يضرك تتات تكلف نذر كي كوالا دير عبادتو نكينو فيدا ندر كي كو عبادتو نكينو ضرر ندر كي ولا تدعو من دون الله تبالما بغير دا الله نما أغما بودان باطلا لا ينفعو كتا تفيدا ندر كي كو عبادتو نور لكي ولا يضركو تكلفم ندر كي كو عبادتو نكي فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين بس کچر دا کار تا وک غیر اللہ دے اوبل فانک ارم من الظالمین پس بے شک تہ پدغه وخت کے دا ظالمانو نبی کچر دا اللہ نہ غیر دا بل چا عبادت تے وک نو تہ بد ظالمانو نئی و ان یمسسک اللہ بذر کچر بن کی اللہ پاک و ان یمسسک اللہ بذر کچرے اور سیتا تا اللہ پاک زرر و این یمسسک کما سکتا لردر اور سیتا تا اللہ پاک بذرن ستکلیف در تا اللہ رسی فلا کاشف لہو اللہ پس نشتر لرکہ ان کے دا غزرر بغیر دا اللہ نا کہ اللہ دا تزرر رسی بلسو کے لرکہ ولی نشی و این یردک بخیر او کہ ارادو کی اللہ تا تا دا خیر فلا راد لفضلہ نشت دے واپس کون کی دے فضل دا اللہ یصیب بہی من یشاء من عباده رسی اللہ پاک اگا چاہتا چی دا اللہ خو خشی خپلو بندیانو کے دا خپل فضل اللہ اگا چاہتا رسی چی دا اللہ خو خشی یصیب بہی اللہ خپل فضل رسی من اگا چاہتا یشاء چی دا اللہ خو خشی من عباده دا اللہ بندیانو کے وہو الغفور الرحیم دا اللہ پاک بخون کے محربان دے. قل يا أيها الناس او فرمائے پیغمبر علیہ السلام يا أيها الناس اے خلقو قد جاءكم الحق من ربكم فتحقیق سر راغل تاسو تحق ستاسو در رب در طرفنا فمن احتدى اغسوك چه پلار ده هدایت شفا انما يهتدي لنفسه
نو دے پا ہدایت شو دا خپل ځان دا فیدے دا پارا. ومن ضل اغسو کی بیلار شو فإنما يضل عليها پس دا بیلار کی دو وبال پدلے. وما انا عليكم بوکیل نیم ز پتا سو باندے ذمہ دار. واتبع ما يوحى اليك تابداريك ودا اغي قران چتاتي وحي كولي شي. واصبر او صبرك حتى يحكم الله ترديك الله فيصلك وهو خير الحاكمين دا الله بهترين فيصلك ونكري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا رب.